د شرق اړیو تلویزیون او د نرګس اړیو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو د سیمې هیواد او نړۍ خبرونو ته ښه راغلاست. په دې خبرې ټولګه کې مو درته په ننګرهار کې د یو قمندان په ګډون د اتو تنو وسلوال طالبانو وژل کېدل. وسلوال هڅه کوي د ټاکنو په وړاندې خنډونه جوړ کړي. د باګرام له زندانه 8 خطرناک زندانیان خوشي کېږي. په ټاکنو کې دې د خبریالانو امنیت خوندي شي او فیفا وایي د ښځینه کاندیدانو امنیت دې خوندي شي. دا او دې ته ورته یو شمېر نور راپورونه مو چمتو کړي دي، خو په پیل کې راځو د خبرونو تفصیل ته. د ننګرهار ولایت امنیتي چارواکي وایي دې ولایت په بېلابېلو ولسوالیو کې د عملیاتو او د مین چاودنو له امله د یو قمندان په ګډون 8 تنه وسلوال طالبان وژل شوي دي. د ننګرهار ولایت د امنیت قمندانۍ ویان حضرت حسین مشرقیوال شرق اړیو تلویزیون ته وویل ملی پولیسو، ملی اردو، افغان ځانګړو ځواکونو، ملی امنیت او د عامه نظم پولیسو لوري د خوږیانو ولسوالۍ په وزیرو سیمه کې د وسلوال طالبانو پر ضد یو ورځینی عملیات ترسره شول. عبدالمنان صافی او په دې اړه چمتو شوی راپور. نوموړي زیاته کړه په دغو عملیاتو کې 15 وسلوال طالبان وژل شوي چې جسدونه یې په سیمه کې پاتې وو او د ګډو افغان ځواکونو له لورې د خوږیاڼو ولسوالۍ قومي مشرانو ته وسپارل شول. مشرقیوال وویل چې د عملیاتو پر مهال یو شمېر مهمات هم د دوی لاسته ورغلي دي. د وویل چې په یادو عملیاتو کې ملکی وګړو او امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله نه ده وختي. د یو بل خبر له مخې د ننګرهار ولایت په چپرهار ولسوالۍ کې پر ماین خښوونکو د خپل ماین په چاودنه کې 4 تنو ته مرګ ژوبله اوختي ده. د دغه ولایت د امنیي قومندانۍ ویان حضرت حسین مشرقیوال وویل د چپرهار ولسوالۍ په ډاګو سیمه کې د سرک په منځ کې وسلوالو طالبانو ماین خښولو چې د ده په خبره خپل ماین پرې چاودنه کړې او له امله یې 2 تنه وسلوال وژل شوي او 2 نور ټپیان دي. نوموړي زیاته کړه چې وسلوالو دا ماینونه د امنیتي ځواکونو د وسایطو له منځه وړلو په موخه په سرک کې ځای پر ځای کول. د یو بل خبر له مخې د ننګرهار ولایت په حصارک ولسوالۍ کې د پولیسو او وسلوالو تر منځ نښته کې یو طالب قومندان وژل شوی دی. د ننګرهار ولایت امنیي قومندانۍ ویان حضرت حسین مشرقیوال شرق اړیو تلویزیون ته وویل چې وسلوالو طالبانو حصارک ولسوالۍ ته نږدې د پولیسو پر یوې پوستې برید وکړ چې په خبرې د پولیسو په دفاعي برید کې مشهور طالب قومندان اخونزاده وژل شوی. نوموړي زیاته کړه چې په دغه نښته کې امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله نه ده وختي. وسلوالو طالبانو لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. ختیځونکي د 200 لومړي سیلاب قول اردو د لوجستیکي ملاتړ قومندان ډګروال ګل رحمان روشنګر وویل چې د هیواد نور سیمو په سیر په ختیځون کې هم ځینې تخریبي او ترحګریز بریدونه مشاهده کیږي چې تر ډیره به ځانمرګي بریدونه او د سرک غاړې ماینونه وي. شفیق الله رحماني او په دې اړه بشپړ راپور. هغه ټینګار وکړ چې د وسلوالو مخالفینو د هسې به کوم ځای ونه نیسي او امنیتي ځواکونه په ځانګړي ډول ملي اردو د هر ډول تخریبي فعالیت مخنیوي ته چمتو ده. روشنګر زیاته کړه چې د 2001 سیلاب قول اردو د خلکو د ګډون زمینه برابره کړې او په دې برخه کې کومه ځانګړې ننګونه نشته. د ختیځ زون ننګرهار، کونړ، لغمان او نورستان سربیره د کاپیسا، پنجشیر او پروان ولایتونه او د کابل سروبي ولسوالۍ په اوپراتیپي زون کې شامل دی او د 201 سیلاب قول اردو مسؤلیت تشکیلوي. ډګروال روشنګر وویل چې ختیځ زون له پاکستان سره اوږده پوله لري. وسلوال مخالفین په دې هڅه کې دي چې سرحدي سیمې نام نه کړي او دا فعالیت یې یوازې د ټاکنو لپاره نه بلکې غواړي چې له دې لارې د هیواد وضعیت نام نه وخي. د 201 سیلاب قول اردو د لوجستیکي ملاتړ قومندان زیاته کړه ننګونې شته او وسلوال مخالفین غواړي چې تخریبي بریدونه ترسره کړي، خو له افغان امنیتي ځواکونو په ځانګړي ډول له ملي اردو سره د مخامخ جګړې ګواښ نشته. هغه وویل چې په ټول توان او قدرت هڅه کوو چې د ملي اردو قطعات او جزوتامونه اکمال شي او په دې وتوانېږي چې خپلې امنیتي دندې په ښه ډول ترسره او د وسلوالو مخالفینو د بریدونو مخنیوی وکړي. نوموړي زیاته کړه هغه وسایط او تجهیزات چې د دوی په واک کې دي کولی شي چې د خپلو ټولو دندو ملاتړ پرې وکړي او تر اوسه یې په ځانګړي ډول د قطعاتو او جزوتامونو د ضرورت په برخه کې د اکمالاتو او خدماتو هیڅ ډول لوجستیکي ځنډ نه دی راغلی.
پټاکونو کې دي د خبريالانو امنیت خوندي شي او امنیتی ارګانونه دي په دې برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي. دغه سرګندونې یو شمیر ځایي خبريالانو په ننګرهار ولایت کې د افغانستان د خبريالانو د خوندیتوب کمیټې په هغه غونډه کې وکړې چې په ټاکنو کې د خبريالانو د خوندیتوب په موخه جوړه شوې وه. عبدالمنان صافی او په دې اړه چمتو شوی را په ټاکنو کې دې د خبریالانو امنیت خوندي شي او امنیتي ارګانونه دې په دې تړاو کوټلي ګامونه پورته کړي. دغه څرګندونې یو شمېر ځایي خبریالانو په ننګرهار ولایت کې د افغانستان د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې په هغه غونډه کې وکړې چې په ټاکنو کې د خبریالانو د خوندیتوب په موخه جوړه شوې وه. د افغانستان د خبریالانو د خوندیتوب کمیټه دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې په تیرو ټاکنو کې د یو شمېر حقایقو په خپراوي کې خبریالانو ته د زورواکو لخوا د مرګ ګواښونه کېدل. د افغانستان د خبریالانو د خوندیتوب کمیټه د څرګندونې په داسې مهال کې کوي چې په تیرو ټاکنو کې د یو شمېر حقایقو په خپراوي کې خبریالانو ته د زورواکو لخوا د مرګ ګواښونه کېدل. د خبریالانو د خوندیتوب کمیټه وایي په راتلونکو ټاکنو کې د بیان ازادي او د خبریالانو د خوندیتوب مسأله ډیره مهمه ده. په ختیځ سیمه کې د خبریالانو د خوندیتوب کمیټې مشر استاد ببرک میخیل وویل چې له دې ناستې څخه یې موخه همدا ده چې د 2014 کال په ټاکنو کې څنګه کولی شي د بیان ازادي او د ژورنالیستانو ژوند خوندي شي. نوموړي وویل په دې ناسته کې پر ګڼو موضوعاتو خبرې وشوې چې په ځینو برخو کې خپله ژورنالیستانو او په ځینو برخو کې ولایتي او امنیتي ادارو پورې تړاو درلوده. د دې لپاره چې رسنۍ د خلکو د تبلیغ وسیله هم نشي، رسنۍ خپل چاره هم درست سرته رسولي او خپل مشکلات هم حل کړی وي، نو یوې کړندلارې ته ضرورت دی، یو درست میکانیزم ته ضرورت دی. موږ نن په دغه میکانیزم باندې غږیږو چې دغه میکانیزم څه شی کېدای شي او ژورنالیستان خپل خوندیتوب څنګه تضمینولی شي. یو شمېر خبریالان چې په دې غونډه کې ګډون درلود وویل په ټاکنو کې دې د خبریالانو امنیت خوندي شي تر څو خبریالان د حقایقو او په ټاکنو کې د لاسوهونکو درغلي افشا او له ستونزو سره مخ نه شي. زورواکي او هغه ټوپک سالاران چې د انتخاباتو د ټاکنو پر مهال ژورنالیستان د ننګونو سره مخ کولای شي یا د مخ کولو اراده ولري دا وی سری افشا کی. په دې ناسته کې پر دې هم خبري وشوې چې په انتخاباتو کې د رسنۍ رول ډیر مهم دی او خبري اعلان دي د ملي ګټو په پام کې نیولو سره بی طرفي او خپل مسلک ته شمن پاتې شي. د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ فیفا د ولایتي شوراګانو د خزینه کاندیدانو په وړاندې له امنیتي ګواښونو اندېښنه څرګندوي او وایي چې دا کاندیدان د نوملیکنې پر مهال هم له بېلابېلو ګواښونو سره مخ وي. د فیفا لوري په یو نوي خپار شوي راپور کې راغلي چې د ولایتي شوراګانو ګڼ شمېر کاندیدان د نوم ثبتولو پر مهال له توپیري چلند سره مخامخ شوي وي. فریدالله صاحبزاده او نور. دغه بنسټ چارواکي وایي چې د تیر میلادي کال له اکتوبر څخه د ډسمبر تر 28 په 24 ولایتونو کې سیاسي حقونو ته د ښځو د لاسرسي په اړه یوه ارزونه کړې ده. فیفا په دې ارزونه کې د ولایتي شوراګانو د 324 ښځینه نوماندانو له ډلې له 202 سره خبرې کړې دي. په دغه راپور کې راغلي چې کاندیدان د وسلوالو مخالفینو او نارینه کاندیدانو لخوا ګواښل شوي او د دیني عالمانو قومي مشرانو د ټاکنو د کمیسیون د چارواکو لخوا له توپیري چلند سره مخ شوي دي. د فیفا د ښځو چارو د برخې مسؤل مرزي فراز توپیري چلند ویرول امنیتي ننګونې له ځینې کاندیدانو د دولتي ځواکونو او د ټاکنو د کمیسیون د چارواکو پلوي د لوی ننګونو په توګه یادې کړې. مرزي ویل چې دغه ګواښونه تر ډیره د افغانستان په سویل او ختیځو ولایتونو کې موجود وو، خو ښځینه کاندیدان د هیواد په شمالي ولایتونو کې د نارینهو کاندیدانو له رقابت سره مخ وي. هغه ویل د دوی ارزونه ښیي چې یو شمېر امنیتي چارواکي په ځینو سیمو کې بې پرې نه وو. فیفا همدارنګه د ولایتي شوراګانو د ښځینه کاندیدانو پر وړاندې له امنیتي ګواښونو هم اندېښنه څرګنده کړه. د فیفا ویان محمد فهیم نعیمی ویل چې د دوی په نوې ارزونه کې د 202 ښځینه کاندیدانو له ډلې 18 دوی ته ویلي چې له امنیتي ستونزو سره مخ دي. نعیمی د کورنۍ چارو له وزارت وغوښتل چې دغه کاندیدانو د ساتنې لپاره امنیتي محافظین وټاکي او دغه راز د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د هغوی د شکایتونو څېړلو ته لومړیتوب ورکړي، سره له دې چې د کورنۍ چارو وزارت د کاندیدانو د خوندیتوب لپاره د ځینو تیاریو خبره کوي، خو تر اوسه څرګنده نه ده چې دوی به وکولی شي د کمپاینونو پر مهال د کاندیدانو امنیت وساتي او کنه. د
باګرام د زندانیانو دوسیو د ارزونې ځانګړې کمیټه وایي د اووه دېرش هغو بندیانو د خوشې کېدو پرېکړه یې کړې چې وړاندې د خطرناکو بندیانو ادعا ورباندې شوې وه. دې کمیټې غړي عبدالشکور ویلي د هغه اته اتیا کسانو له ډلې څخه دي چې په وار وار یې دوسیې ارزول شوي وي. د هغه په وینا د دغو کسانو په وړاندې کشفي او امنیتي ارګانونو هم کوم اسناد او شواهد نه لرل، نو ځکه یې دا پرېکړه کړې او دوسیې اړوندو ادارو ته لیږلې دي. دغو زندانیانو د خوشې کېدو په اړه ایساف اندېښنه ښودلې، خو د ادرس دغه اندېښنې بې ځایه بولي. ایساف د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره دغه کار غندلی او ویلي دي دغو کسانو څلوېښت په سلو کې نیغ په نیغه په هغه تورسي بریدونو کې لاس درلود چې له کبله یې اووه پنځوس افغان ملکي وګړو سرتیرو ته مرجوب لاوښتې ده. د سرچینې په وینا د یادو کسانو دېرش په سلو کې هغه دي چې پر امریکایي ځواکونو یې بریدونو کې لاس درلود او له کبله یې شپېته امریکایي او د ناټو سرتیري وژل شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر حامد کرزي روانه اونۍ په یوه خبري کانفرانس کې وویل چې د باګرام زندان د طالبانو د تولید یوه فابریکه ده او زندانیان یې د شکنجو له امله حکومت سره اوږده نیسي. ولسمشر کرزي وویل چې د باګرام په زندانیانو کې مجرمین هم شته خو اکثره یې بېګناه خلک دي. په همدې حال کې د افغانستان د بشر د حقونو خپلواک کمیسیون وایي که زندانیان بېګناه هم وي، دا ډول کمیټې په اړه د پرېکړې صلاحیت نه لري. قدرمنو لیدونکو او اورېدونکو، په تلو تلو کې پام وکړئ د خبرونو سرټکو ته. په ننګرهار کې د یو قومندان په ګډون د اتو تنو وسلوال طالبانو وژل کېدل. وسلوال هڅه کوي د ټاکنو په وړاندې خنډونه جوړ کړي. د باګرام له زندانه اووه دېرش خطرناک زندانیان خوشې کېږي. په ټاکنو کې دی د خبریالانو امنیت خوندي شي او فیفا وایي د ښځینه کاندیدانو امنیت دې خوندي شي. د شرق رادیو تلویزیون او نرګس رادیو قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، دا وې د مهال خبرونه. له ملتیا مننه کوم. خا د بریالي اوسئ. د الله په امان.